د کورنیو چارو وزارت سرپرست خلیفه سراج الدین حقانی تخار ته سفر وکړ. د افغانستان د کورنیو چارو وزارت سرپرست خلیفه سراج الدین حقانی د هیواد شمالي ولایتونو ته د خپل سفر په لړ کې تخار ته سفر وکړ او هلته یې په جوړه شوې غونډه کې خلکو ته وینا وکړه. په پایل کې د تخار والی شیخ القرآن ضیاءالرحمن مدني خبرې وکړې. ښاغلي مدني وویل تخار له پخوا د علم او جهاد مرکز پاتې شوی دی. دلته محدثین، قاریان او فقها تیر شوي دي. ده د مثال په توګه د ابو سلیمان طلقانی نوم واخیست چې د همدې سیمې لوی فقیه و. د دې تر څنګ په تخار کې د ځینو بندونو، سړکونو، لارو، طب پوهنځی او ماسټرۍ پروګرام د جوړېدو غوښتنه وکړه. از وقت صحابه کرام تا به این وقت تخار باستانی مرکز علم، مرکز سیاست، مرکز مجاهدین بوده و هست. تخار خانه ابو سلیمان طالقانی بود که از جمله محدثین وقت بود که وقتی که بند کوکچه اگر جور شوه بلک ها جریب زمین آبی میشه، ام به طرف دشت قلا و ام به طرف ولسوالی ارچی. در پهنتون ولایت تخار که تقریبا چیزی کم 2000 جریب زمین اساحه داره، کلیه تیب نداره. همه ملت تخار و سازای پهنتون ای توقع از امارت داره باید که کلیه تیب در اینجا فعال شد و بخش ماستری اما اسبابش مهیاست باید اجازه داده شود. خلیل احمد فخری در قومی مخاور و پاستازیتو بوید. پا تیرو نظامونو کې زمونږ د تخار 555 فرقه وه چې په وروستیو کې د دفاع وزارت لخوا په لیوا تبدیله شوه. موږ غواړو چې بیرته فعاله او په کور ناس مجاهدین او مستعد کسان پکې وګمارل شي. تخار در جمعی از تشکیلات نظامی دارای یک فرقه منظم و فعال بوده که به نام فرقه 555 ثبت راجستر پلان شده وزارت دفاع ملی بوده، ولی متاسفانه در اواخر تشکیل فرقه نابود تنها به یک لواء تبدیل شده. قاضی عنایت الله د والی د وړاندیزونو پر تایید سربیره وویل موږ د نظام حمایت کوو. شرعي حکم دی چې له علماو او اهل خبره کسانو سره مشوره وشي او کوم مشر چې مشوره نه مني معزول دی. بنان در اسلام شورا یک اصل مهم است. حسن بصری علیه رحمه مهربانی میکند که حکام و یا زعیمی که از اهل خبره و دانشمندا مشوره نگیرد معزول کردن او واجب است. ما خدا را سپاسگزار هستیم که بزرگای معاری، بزرگای امارت اسلامی افغانستان، بخصوص بزرگای اراکین ولایت تخار با اهل خبره و دانشمندا مشوره میگیرند و با اونا مشوره میتن. وروستا د تخار امنیه قماندان مولوی نصرالله حذیفه وویل د خپل مشرانو د لیدو ارزو مو خدای قبول کړه. زمونږ ترمنز الحمدلله ښه همغږي موجوده ده. که د ماورا کوکچی سیمې د اتو ولسوالیو د لارو جوړېدو ته توجه وشي د ولس د خلکو ډېرې ستونزې به ورسره حل شي. ملت شریف ولسوالی های ماورای کوکچه که 8 ولسوالی هستن در بشمول ولسوالی بهرک خوجغر ول سرکشن نهایت خراب هستن، نهایت اشدن زوره داریم. اگر ما امروز زمین حرکت بکنیم در ولسوالی چیاک بریم، چیاک اگر ولسوالی ولی تخار هستن ولی از زمین ما در کابل میرسنیم. اینمی تو مشکلات اشدن داریم از بزرگای خود، از رهبرای خود. اینمی تقاضای ملت شریفی ولی تخار هستن که سرک ماورا او جور شو. پا پایی که خلیبا سراج الدین حقانی وینا وکړه. د وویل افغانستان د اسیا زړه یادیږي، زړه شمال او جنوب نه لري، ټول یو ځای درځیږي. خلیفه صاحب وویل افغانستان به خدای جوړ کړي خو د فکر جوړولو ته ډیر ضرورت دی. که مو د ملي وحدت فکر جوړ نه کړای شو همیش به په جنجالونو اخته یو. یو ملي او اسلامي فکر د افغانستان د دردونو دوا ده. خارج ته د تللو نیمایي کسانو کورونه دلته دي. له خپلو خپلوانو د پوښتنه وکړي عمومي عفوه تامین ده. افغانستان چې دی د اسیا زړه یادیږي، زړه چې دی جنوب و شمال نه لري او د زړه لړزه چې ده دا د ټولو شریکه ده. وطن به خدای جوړ کړي. موږ تاسو لپاره فکر جوړول، زړه جوړول دا مهم دي. فکر او زړه چې جوړ نه وي وطن که آباد وي بیا هم نه آبادیږي، دا به ړنګ وي. وطن که موږ په قومي تعصب، ژبني تعصب، سمتي تعصب تقسیم کړو
دا ولا تنازعوا فتبشل وتذهبوا ريحكم بس مو هميشه په جنگو اختلافات تختوي خارج تتللي افغانان رونه چکم دي اکثر انیمای کورونا دلته لري او دوی په دغه واقعاتو باندې خبر نه شي څو واقعاتونه دلته روان دي دغه اطمینان او تسلی ضرور ده دوی ته دعوت ورکول ضروری دي که هر چا په اعتماد کېږي موږ دروازه ورته خلاص خلیفہ صاحب د امیر المؤمنین لخوا ورته وویل شیخ صاحب موږ ته په تاکید ویلي چې له زندانیانو سره ډیر نرم چلند وکړي او په محاکمو کې د عدل تطبیق وشي مخدره مواد یې بند کړل مګر هیڅ سیاسي امتیاز پرې وانه خیست او د مشرتابه دغه هدایت دی چې د بندیانو شکنجې چې کوم دي تعذیبول او په قضا او محاکمو پرېکړه کې له ډیر احتیاط څخه کار اخیستلی کېږي دا پیسالې چې دي ټول سیاسي نه دي شرعي دي نه مخدره موادو پر رابطه باندې هیڅ سیاسي امتیاز در نه واخیست حکم یې وکړو د مخدره موادو کښتې بند کړو ښځو ته میراث نه ورکولی کېدو په جبر او په زور په بدۍ کې دی ورکولی کېدلې وده کېدلې دا د دې ابرو عزت ټول خوندي نه و دا یې ټول د فرمان له مخې خلیفہ صاحب همداراز وویل امیر المؤمنین د ښځو هغه حقونه ورکړل چې له ډېره وخته د میراث حق نه ورکول کېده او په بدیو کې ودېدي ښاغلی حقانی وویل په کورنیو عوایدو د ځینو پروژو د تطبیق د نرخونو کنټرول امنیت واحد قیادت انتقام نه اخیستلو او معدنو پر استخراج د کار شروع کېدو موضوعاتو ته اشاره وکړه او وی ویل وعده نه درکوم خو خبروم مو او ډاډ درکوم چې کار پرې پیل شوی دی.